برکړیه د ما دو بني ګلتا دا دعوت ورا سوي می درې کسون جدا ایجوب نه خدمت پر راغلي دا اجتماع مشته سي قرباني مونږ یو کامیابی جی اسا امیر صاحب خان منو کو چې ضلعي انتظامیا درې ورځې چټي اعلان وکړو یو فری میډیکل کیمپ تای الحمدلله الله پاک زکه بلکنه په خپل لیار شه او دین خدمت نه اخلي دی تا 1500 بوري چې کی منی د 20 کیلو اړه ولا ملو شوې دي او ضرورت چې کیم دا 15000 دا مرکز الله مهرباني دا او رب ورکړی اعتماد وبن گلتا دادا وتر سوی میرا یو بلتا دسن 2023 د فروری دا حمزہ مرکز اللہ مہربانی دا او مشرون شیکڑی محناتی نا دے آگاس میاشنا لگیا دی خدمتی نا لیر پا لیر بندے روان دی ٹیکٹرون دے سرا ورے را موجود دی مزدیرون او خوش نصیب اے چے اوخ لورر خیسا کا پیسے وسن لرے واخ لبلچا او مشرون تا سپیشل مبارکی دا رحیم و خامدہ تبلیغی مرکز شے موجودی ہو دوستوں نے دے میر و دے ٹول عالم کمیابی اللہ تعالیٰ پا پیرا پیرا دین چاہی شیدو دا دین ہوئے پا مشر سرانگر تھی پا ٹول عالم شوی سرانگر تھی دگر پورا دے پیرا محنت ضرور تھی دا محنت پا برے شے پا 23, 24, 25 فروری بندے دے بنو پا تاریخ شے انتہائی غاٹا اجتماع کا وین کرو تبلیغی اجتماع کا وین کرو چې پاغا شے دیوی اندازے مطابق 15 لاکھ خلق دے پورا شرکت چکیم داغا متوقع دا دغه خلک د پورا کیم انتظامات شوی دی سوتو طریقہ کار دی ورسی دا دی خلک سره خبرې کوي چې هغه سوی او کیم انتظامات یې هغه د انتظامات سو ترتیب دا او دی د حکومت نه یا د خلک را سو ډیماند دا نو خلک سره خبرې کوي شای برکت بنی گل بند د فضل خاصوسی دا حمزہ مرکز اللہ مہربانی دا رب ورکڑی اعتماد بنی گلتا دا دعوت ورسوی میرا یو بلتا دیسان 2023 دا فروری دا او دا محنت پا اخلاص او پا قربانی مندی خلق دیمر روغلی دی اخلاص کئی پریڑا چی دل دا ایسے مخش خدا زین آور کلل ایسے بنسی نے او لگے دل الحمدللہ جدا دا بجلی انتظام لڑیاں او لگے دلے او دغه نه علاوه ان شاء الله خلق دعوت ته چلای بل ادا چې دمر دعوت ته چلای چې خلق ایسا نه جدا درې کسون جدا ایجوب نه خدمت پر راغلی او الحمدلله بجلی انتظامات میډیکل دواخانه انتظامات کینټینی نه انتظامات ار ته شي جدا کنه او توسه اینی انتظامات اینی تمبونیا خلق راغی ایسا نه دا ور توسه کتل شي خلق چې تمجون هغه کوي بے دادا چھے ایسا نہ چھے دادا سے ہمت کئیے دعوت چلائیے او الحمدللہ انشاءاللہ پتیس اچھا امیر صاحب دیما پلکے خلق ورسی 5-6 لاکھ پیرے خلق متوقع دی جی. نو کم خلق تو گوری پا سکرین بندے ایک خلق تاوی سو دعوت ورکا ویسو ہوتا ہویا شاہ جی دا دعوت ورکای جی دا خالص اللہ پر دا اجتماع دو کنا او مقصد دا چھے دا اجتماع مشتو سے قربانی مندے کامیابی جی چھے دقے کم مشوروں منشا دو چې 2000 جماعتینه ورکړي او 3000 جماعتینه هغه د اجتماع نه خروج وکړي دغه همیش د اجتماع مقصود دغه دا چې همیش د خروج دي او همیش 100% چې دا کنه کې کوم کېري شي چې د نادي هغه د ریجن سي هغه د نوافل وکړي چې هغه د اجتماع شي حساب شي او الله پاک رحمتینه برکتینه په دغبانی مونږ چې دا کنه اسا امیر صاحب خان منو کو چې د ډیپټی کمشنر نوستا ضلع انتظامیانو سوچا درې ورځې چټي اعلان وکړو او یره دا هو انتهایی حکومتی سطح نه باندې ډېر بهترین چې دا انتظام وشي چې الله پاک یې چې دا اعلان وشي کنه چې سرکاري او پرایویټ او غیر پرایویټ هر کس چې دا کنه د اجتماع پرې چې دا کنه مطلب درې ورځې چټي په چار دو ډیپټی کمشنر ته دا یعنی بار ملکی نه چې دا ترتیب دا حکومتی سطح باندې چې دا سریلانکا شي چې دا نه روشه چې دا کنه رژینی ولې مزینه کول سم رہے مسلمان دی هغه چې دا کنه یمو عزت مند چې دا کنه 100% المنزو ول دی زه خوش قسمت ان چې الله پاک زده خدمت تر قبول کړ او الله پاک ته تاسو هر قبول کړ اچھا چې کوم خلک خدمت ته یا نه دی روغلی نو هغه خلک ته وسویا هغه ته صدا وین چې دا غد وی درې ورځې دی چې
چې دی زر نظر د خدمت ته پر کوشش وکړو چې زر نظر روشي او د خدمت شخې سا وخلي کومند د ملک عبدالملیف ګروپ اف کاپری انجینیر نقیب الله بایر سره موجود ده نقیب الله بایر دی راغل استمنت د احمد ګوري نقیب الله بایر می رو ګوري همیشه د ملک عبدالملیک ګروپ اف کمپنی چې کیمل وایغه همیشه د باندې پتر کې شی یو کردار وی دغه استعمال شی توسه پروګرام د تشای وکایې تو مثلا ډېر خړای یو کوشن وکړ یو خو میر ملک عبدالملیک ګروپ اف کمپنی طرف نه یو فری میډیکل کیمپ تای یغه نه بعد د دې کانې پینې چې کیم تنظیم دی ار چا خپل واس مطابق ان شاء الله غوي چې سره میر ول منر سی دغه او د بھرپور تنظیم هکو د میډیکل کیمپ یدا یغه نه بعد د کانې پینې چې پروګرام دی هغه دی دغه ان شاء الله د خپل حساب شو کوسی او میر بیا به شو کولی مزید ها هغه پراته به دوری چې نه داسې خدمات یو ستر اپری پی دا 24 اور دادی کې مش ټیم غوي او میر موجود وي دادی کې خلک خدمات ته پورا ناظرین اسحاق موجود دا کمیډین سٹار دا همیشه دای ګوري مش په سکرین باندې نن مې په استماع شامل دی که اسحاق خان خوش قسمت ہے مرکز شیخ خدمت کوي سو یې خلک ته په سکرین باندې هډر خلک ته ګوري بازی سکرین باندې خلک ته زدام یې چې الحمدلله الله پاک زکه بیل کنای په خپل یار شه او دین خدمت نه اخلي او دغه اجتماع ته رغلم او تاسو دا څه وکي تاسو شرکت پښه وکي او د ما یو خښته په بل خښته لوند وړایې اروشي او خدمت پښه وکي چې الله پاک مې کامیاب کو 2023 فروری دا پا حمزہ مرکز اللہ مہربانی دا او رب ورکڑی اعتماد و بنی گلتا دا دوات ویرا سوی میرا یو بلتا دیسن 2023 دا فروری دا پا حمزہ مرکز اللہ مہربانی دا او مشرون شرکڑی محناتی نا دے آگاس میں آشنا دے بانی چی سیمرا خالق تی دے بانی آس پاس لکی او سره د کرک شمالي وزیرستان چې سم خلک یو غونډه نه مطالبه لري چې خپل وخت متي کې او روشي انداز یې س ټکا ټکا خدمات وی هغه او کې دنه علاوه د دې د باندې د تاریخ یو غټه اجتماع کوي چې پاغه شه پیندلا کې پر خلک چې کیم دی هغه متوقع لري چې ورسي نو دا چې کله پیندلا کې خلک وي دا لا تسول کوي نو دا د مو د علاقې د مو د رهیته د تقدیر بدلول چې کیمره یو بهترینه موقع رو نو دغه موقع نه د مو چې سکه په سکرین ګوري هغه او چې خپل اپ شرکتو کې دینه علاوه د میر د ویډیو زیو تنه زیو ته شیر کیه چې د میر د پیغام هر بچی ته هر کیر ته هر جماعت ته هر ممبر ته ورسېږي هغه نه علاوه چې کیمو د میر د دس صاحب خاصیت خلق دي چې هغه ته خدای پاک ډیر سو ورکړي دي نو هغه خلق مخشر شي دی ته ایسا پره د میر د منتظمین سره خبره وشوي دی ته 1500 بوري چې کیمو د 20 کیلو اړه ولا ملو شوې دي او ضرورت چې کیم د 15000 دا نو لہذا چې کیمو د ملي ول دي صاحب خاصیت خلق دي دغه نه مطالبه ورو دغه نه ډیماند دا چې د ما خلق چې په یو ځای کې ری او خاص دي الله دې پورا د رسول له پورا او د الله د نوم د بړای ری پورا نو نه دغه خلک ول مسته به وکي دغه خلک د هر شی ضرورت چې کیم دا دغه خیال وسوتی اس پاس چې کیم ری دي چې کیم دغه پیندلا ک خلک ورسي نو بدا مختلف روډه باندې ورسي نو اس پاس چې کیم کلی دي دغه خلک نه ډل ډیماند دا چې دغه خلک سرپرستی وکي دغه خلک ته پلیار باندې دی به دغه خلک د او داسې دل مونځه او د ضرورتې خیال وسوتی چې استما کامیاب شي او د میرو د هیتا چې کیم د بدامنی لهر دا کیم د مهنګای لهر دا کیم د پریشانی لهر دا چې د لهر خدای پاک پر احاد بدل کو د سره غوړې اجازه دی الله پاپا.